کم د چې کم وختي کمی دمکیان ور کړلې نه داسې د غنکپان غنکپان دی د پردې روپۍ وای بیا په پریس کانفرنس کې چې ځان وژنه مو نندس د چې کم دا الزام لګول ټول مکمل دروغ دی مکمل د چې کم دغه د بیک گراوند وګورئ کله د مخکې نور غنکپی نه جو دی بیا پاک دروغ سره دی خو چې کزه د خپل حق واړه ما په کم د واړه ما د قضیه د پریات ځخ کړو زما خلاب هغه پریس کانفرنس کړو داغه وضاحتي بیان زده ورکو چې زما دغه د پریس سټېشن زما سره سټېشن سټېشنو هغه ما خرڅ کو په دې مؤمن باندې 12 لک روپۍ باندې په دې کې پښتم پیپر باندې لیکلو شو چې 12 لک روپۍ باندې ما سره سټېشن واغ او سرویس سټېشن زما شو چې زما کله چې لاړه ما نه زمکا د متنازعه زمکا او د زمکا نه و د په نوم نه کم چا په نوم چونه هغه خپل موجود نه خو نور کسانو چې د زمکا نه د پردې زمکا په توان تر خرڅي هغه وخت یې پریس کانفرنس کوم او ولیدو نو زما خلاب هغه پریس کانفرنس کړو دا غي وضاحتي بیان زده ورکوم چې زما دغه د پریس سرویس سټېشن زما سره سرویس سټېشن هغه ما خرڅ کو په دې مؤمن باندې په 12 لک روپۍ باندې په دې کې پښتم پیپر باندې لیکلو شو چې 12 لک روپۍ باندې ما سرویس سټېشن واغس او سرویس سټېشن زما شو بیا ماته د پیسو مطالبه وکړه نه دوی چې ما سره پیسې نشته خو زما سره په دې فیض آباد کې ځمکه ده 2500 فوټه او عمر ټاون کې زبر لاغه درکم ما یې زه دسیم ټیک تا چې پیسې نشته ځمکه راکا چې ځمکه لسی زلاړه ما نه ځمکه د متنازع ځمکه او د ځمکه نه و د په نوم نه کم چا په نوم چونه هغه خپل موجود نه خو نور کسانو چې د ځمکه نه ده د پردې ځمکه په توان تر خرڅي بیا ما سوچ کو چې اوس د درځ سو کوم خو بیا مونږه دې رحیم آباد تھانه کې رپورټ ولیکو چې په دې سړي باندې زما روپۍ دي او هغه روپۍ نه راکړي نو دې رحیم آباد تھانه ته دې راوغوښته شو چې د ده فتح روپۍ شته و یا په ما باندې د ده روپۍ شته نو یې سود 12 لک روپۍ نو یې ته ول ورکړې نو هغه وي چېرې زما ول د ځمکه ورکړله د ځمکه زه انتقال کوم بیا د هغه د ایسچو سې په موجودګۍ کې مونږ لیکلي وکړو چې یاره ده ته صبر وکړه مې سومه سومه صبر وکړم د هغې چې یاره درې میاشتې صبر وکړه ما یې زه ټیک ده نو مونږ لیکلي وکړو چې هغه ما دې دې ایسچو سې ته ټلیفون وکړو چې یاره زمونږ هغه معاملې سهل شو نو هغه وي چې یاره ده دې چې زما سره جیب ته دی دې پکې هغه جیب بوزي زه بس لاله ما جیب مې چې ولیدو نغجیب د مایزه په خپل په قیمت نه پوهیږم خو بارګین والا پیسې دراواله ما چې هغه په څو قیمت کو په هغه قیمت به زه بوزم چې ما بارګین والا راوس نغې چې دا تقریبا د 7 لک نو اخلو د 6.7 پورې د قیمت لري ما ویزه زه به په 8.5 لک روپیه واخلم وری په خرځه کې د یو خیر ده خو دوی چې نه داخله 15 لک روپیه ده بیا ما وی مې په 15 لک روپیه خرڅ کوم مال پیسې راکړه د 15 ځانب کې مو اخلو 15 روپیه ته مال راکړه خبره مونږ ته څه پاتې کړو بیا دې زړه ما چې څه ته ما وی چې یاره دا د څه خبره ده هغه زه ته ځو بل ورځ بدل شي چې دا غنه معلومات کړو چې څه کوي سره هغه چې زه به د پلانې ورځ باندې زمګه انتقال کوم چې ما ته ټلیفون وکړي چې څه په تر شي ته دغه زمګه نن تاریخ ته زمګه ته انتقال کوي زه چې راړم دا در ادم ټلیفون وکړي چې تر شي زمګه انتقال کوم زه به څنګه نالم هغه چې زه خبرې دم هغه پریس کمپل پریس لا غزل او زه په تانه کې کینولم چې زه تاسو ته نن زمګه انتقال کوم او ما زما په نس خو دغه یو د صلح زیو د تانه چې را مونږ ته بل سلار نه مونږ بل تانه کې بسول حقيقي او دغه بکی ولته د پاغه باندې الزام ولګو چې را ده دغه مدعي نه کزه ګناګار ما زما سره ثبوت نه او زما په دمه پیسې نه د تانه ګناګار دا بیا خو دغه نه نشته خو که زما په پیسې او دې مال نه راکې نو بیا دې ګناګار ده او دې کب کم د چې کم وختي کم دمکیان ور کړلې نه داسې د غنکپان دي دې پر دې روپۍ وای بیا په پریس کانفرنس کې چې ځان وژنه ما افسران ته په دې باندې کې ما درخواستونه مخکې ور کړلې افسران ته هغه درخواستونه پر دې کم درخواستونه چې ما تقریبا د یو کال نه خبر روانه ده او هلکیږي نو خو اوس په کې دغه وشو چې یاره زینه نه غوښتمه او وی چې زبکه انتقال کوم زه د ته په تاڼه کې ناسې ما دې راغلې